څو میاشتې وړاندې چې د امریکا ولسمشر جو بایدن تیر کال له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو پلان اعلان کړ، د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي مفتش خبرداری ورکړ چې د امریکا له مرستې، روزنې او تمویل پرته به د افغانستان هوایي ځواک له سقوط سره مخ شي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي مفتش په خپل تازه راپور کې ویلي چې د تیر کال په جنوري میاشت کې یې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د افغانستان د هوایي ځواک د سقوط د احتمال په اړه د امریکا دفاع وزارت ته مفصل راپور سپارلی وو. په راپور کې خبرداری ورکړل شوی وو چې افغان هوایي ځواک به له امریکایي قراردادیانو پرته خپلې الوتکې وساتي. ښاغلی سپیکو اسوشیټیډ پریس خبري آژانس ته وویل چې د افغانستان د پخواني رژیم له نسکورېدو 15 میاشتې وروسته یې پنټاګون ته د سپارل شوي محرم راپور یوه محرمه نسخه خپره کړې ده. امریکا له افغانستانه له وتو وروسته لسګونو پوځي الوتکې او چورلکې له منځه یوړې او پاتې پوځي تجهیزات یې هم له منځه یوړل، او د پوځي چورلکو په ګډون لسګونه الوتکې ګاونډیو هیوادونو ته ولېږدول شوې.